احمد شہزاد تا اخر حق ملو شو جی پاغه باندې هم ډیټیل سره خبر کو د سایم ایوب حواله سره هم یو غټ خبر راغلی دی چې سایم ایوب په دریم ټیسټ کې وی کنه د استرالیا خلاف چې کوم د پاکستان ټیم د تاسو بدغه د اوپنرانو پرفارمنس کتلې عبد الله شفیق او امام الحق بکواس امام الحق خو چې دا نوم زو رم مال غو سره شي جی په ډی 20 ورلد اوس چې کوم ټی 20 ورلد کپ نه سوري او ډی ورلد کپ چې کوم په انډیا کې دی کې چې دا کوم میچونه پاکستان بیللی نو مین وجه هم دغه د امام الحق بکواس بیټینګ جی عبد الله شفیق بیا هم سناسه بیټینګ کړه عبد الله شفیق په دې ټیسټ میچونو کې کی چیز ڈراپ کړی دی جی خبره په سایم ایوب کو سایم ایوب له چانس ورکول پکار دی کنه پاغه باندې هم ډیټیل سره خبره کو بل رحمان الله گرباز حواله سره هم خاط خبر راغله پرون چې رحمان الله گرباز کما سنچری وهلې د یو ای خلاف دا دغه د ټی 20 ډو منی سنچری و پاغه باندې هم لګ ډیر ډیسکشن کو نو ویډیو خپل هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شګئ ټونه پیره په احمد شہزاد باندې خبره کو جی احمد شہزاد حواله سره ډیرو خلکو ویډیو زم جوړ کړو ټویټ کړو چې دیرا چانس قابل له دله واپس پاکستان کرکټ ټیم کې چانس ورکول پکار دی چونکه په ډومیسټک کې ډیر ښه پرفارمنس کړی ډیر ښه پرفارمنس کړی لګ نه ډیر ښه پرفارمنس کړی دی نو چانس حقدار جوړیږي بلې احمد شہزاد چې ایموشنل ټویټ کړی وغاله دی تاسو سره ما پاغه باندې ډیسکشن کړو ډیټیل ډیسکشن مو پی کړو نو احمد شہزاد حق لرلو وهاب ریاض داسې چل کړی چې احمد شہزاد د نیوزیلند خلاف چې کوم اسکواډ تیار شوی دی په اسکواډ کې د احمد شہزاد نوم نشته دی خو احمد شہزاد پریکټس لرا غوست لري چې راشه ته د کیمپ کې دای سره پریکټس وکړه کله لاړی نیم انجرډ کیږي نو بیک اپ کې بتی اومتا هم اسکواډ لورا چو نو احمد شہزاد چې کوم دی دغه د نیوزیلند خلاف چې کوم اسکواډ تیار شوی دغه اسکواډ سره پریکټس هم کړی دی این سی اے کې کوم نېشنل سټیډیم کراچی دی هغه کې پریکټس هم کړی نیوزیلند خلاف چې کوم اسکواډ دی اور پریکٹس کول نمک کې احمد شہزاد لګ ایموشنل شوی هم دی جړلې هم دی چړې را مو د پس ګوره یو سړی لا خپل صبر کوي کوي او بیا را صبر سلا انسان لا ملو شي واغه صبر ته هغه لا کومه سلا چې انسان لا ملويږي هغه په سړي رجات مهنت هم کړي نو بیا انسان ایموشنل شي نو احمد شہزاد دغه دوران کې ایموشنل شوی هم دی نو زګورو چې راتلون کې سیریزو کې احمد شہزاد لا چانس ملوي کنه دا راتلون کې ټایم کې پته لګي خو دا کیمپ چې کوم دی د پریکټس کیمپ دا الریډي احمد شہزاد جوائن کړی دی او سایم ایوب حواله سره خبرو کو استرالیا خلاف ټیسټ سیریز الریډي روان دی دوه میچز پاکستان بایل چون کې سیکنډ میچ پاکستان غټلو چانسو خو نه کس فی بیٹنگ په وجه باندې هغه میچ هم انفارچونیټلی پاکستان بایلو اوس تاسو مال په کمنټ کې وایي چې آیا امام الحق ډراپ کول پکار دی کنه امام پزې سایم ایوب له چانس ورکول پکار دی کنه ذکر سایم ایوب خبره ده لږه ذکر کوم کنه چې اوس کم سیریز روان دی په دې سیریز کې د استرالیا بیټسمن د میچل مارش میچل مارش تقریبا په لمبر 4 لمبر 5 باندې بیٹنگ دروځي او راشد اوډیو غونته بیٹنگ وکي ټیسټ میچ کې 130 بالونو باندې سنچری وکي 140 بالونو باندې 80-90 سکور وکي لکه دا اوډیو غونته بیٹنگ وکي نو دغه رنگ تیز دغه استرالیا کې جره کم ټیسټ میچونه یې کنه دا تیز ویلار اوډیو غونتی ویدا نه چې 15 ورځې بیټسمن ولاړ ای سکور هم کوي او گیم هم بوزي جی نو درې ورځې کې ټیسټ رېزالت ای رو باسي استرالیا کې استرالیا چې کم ټیسټ میچز وی غدا سی ویل ک اوډیو غونتی وی نو سایم ایوب له چانس ورکول پکار دی کنه تاسو ما سره کمنټ کې خپل رائے شریک کړئ چا یا په دې دریم ټیسټ میچ کې سایم ایوب له چانس ورکول پکار دی کنه رحمان الله گرباز چې کم دی هغه په 44 ٹی 20 میچونو کې د یو ای خلاف پرون ډومبنای سنچری وهاله دی او اؤټ سټینډینګ سنچری وهاله دی په 52 بالونو باندې 100 رنزونه کړی دی چې هغه کې و چکه شامل وي او په کې چوکې شامل وي خو خپل بیټینګ کړی دی نو دا رحمان الله گرباز ډومبنای ٹی 20 سنچری و ډیر مرګري دا هم وایي چې دا پریکټس میچ نه دی دا پریکټس میچ نو دا انټرنیشنل ٹی 20 میچ دی نه مخکې او ڈی آی پریکټس میچ یو ای سره شوی دی خو دا پرون ډومبنای انټرنیشنل فرست ٹی 20 میچ دی چې په هغه کې رحمان الله گرباز خو بیټینګ کړی دا خپل د 20 کیریئر ڈومنائی سینچری ہوم والد جی مدا اپڈیٹس ڈیرا زیادہ مرانا والسلام.